33 घंटे 31 मिनट रिकॉर्डिंग की गई। Talking because now Azan time, just keep silent and have the talk. Yeah, they are.
پخپل وطن وطن سڑے بادشاہی چې مسافر شي شپې پزمکا چې ربینا سلام سلام په مسافر وای چې د ماښام ډوډۍ د اوښکو شاباش ډېر مزه وکړه مامي وای لګیا اوسه کېر یو مین ستا په اننګو کښې څه همزه د وینو سره دي ستا په اننګو کښې څه همزه د وینو سره دي یو څه شوې د پښتو غزل ځوان زه دې بابا کړم ترا تا سبا سبا خواز ببیگا کلم ترا تا سبا سبا خواز ببیگا کلم پرید چلو زنا تترو درشتیا کلم کامت کی کامت کی دیدم کې مامي سفر په ځکه چې جمع درې دلم نیما شروع شو او دې په خپل اول باندې نیما نو موږ به دا خپل لا کړو او وقار خان هیوی ګو وقار خان تاسو پکې هر څه وایئ رو تاسو پکې هلکه رو ته راغلي دومره ښکلي ځای کښې ګرځي دومره ښکلي ځای کښې ته ګرځي راغلي او داسې د خیر دومره ځای دې ځای پسې خلک بهتر پسې ړندېږي په لکونو روپۍ ورکړي ته راغلی ته ولې تل غواړې دکه هم لکونه روپۍ ورکړي دي خو دلته کښې پرا ډېر زیات دي او دا ایجنټان چې کوم دي دا خلکو سره ډېر زیاتې کوي دوی هر فکر نه واخلي دوی چې هېڅ هم نه ورکوي او دلته کښې ټوکو دوکې شوکې ورته کوي چې تاسو ته مونږ پرمټ در وکړي خو پرمټ مرمټ نه شته په ډورس لیدو باندې خلک را غواړي او زیاتې نه پاسپورټ والي ورو چې ورته وایي چې روک ستا خبر هم صحیح ده روز هم په خپله داسې راغلی یم یو نیم کال شو له خیره په درې پېر پرمټ کینسل شو زه پکې به خپله هم څه ویم نو ایډمینو پکې څه نه وي تاسو جی تاسو نه یو تپوس کوم د کوالالمپور باره کښې تاسو ووایئ چې دا حالات دلته څنګه دي او دا کم خلک چې په پاکستان کښې دا تصور کوي که نه چې مونږ راځو ملیشیا ته د دې باره کښې ستاسو څه خیالات دي زه خو به ته وایم ورور چې لکه څوک سنکټ باندې مه راځې چې یو سړی کار کوي مطلب کاره پېنځه راځي په کال یم باندې بیا را ځه کپنې په ویزه را ځه بیا به سفر ته نه وي ادروایز په ویزه کښې را شي نو په کال یم بیا ډېر لګي جنټان ډېر دوه نمبرې کښې دلته ډېر خلک بې روزګاره دي کار خو دلته ډېر په مشکله مې دا اوس دا فوارې چې کومې دی کښې لایټونه لګېدلې دي دا فین ټاور دی ودرېدلته لږ ورکړه لږ ونیسه
Okay, ma'am.